چې ملګرو پښتنو لګه پښتو به کول غواړي ملګرو پښتنو لګه پښتو به کول غواړي د سترګې د حالاتو دی کګې سمول غواړي او چې اغیار په کې لمبیږي او مونږ ترې ګټ کولې نشو چې اغیار په کې لمبیږي او مونږ ترې ګټ کولې نشو کدا سین جوړه باسین چې په دې اور لګولې